په بحرین کې کم کام اوسیږي هغه ته د غریزي سیمې په اساس باندې کوهستانی ویل کیږي. دا ډېر میلمه دوست او مینه ناک خلک دی. ژبه یې کوهستانی ده او په دې علاقه کې د زرګونو کالو راسې آباد دي. یوسفزی چې د افغانستان څخه راغلل او په سوات کې د دې ځای مقامي خلکو ته ماتې ورکړه، نو دغه خلک د دې ځایه لاړل او هزاره کې آباد شول. خو کوهستاني د دغه یرغل نه بچ پاتې شول، ځکه نو دا د دې خاورې پخواني بچي دي. دا د غونی په سرونو الول شانتې ورځې، دا اوبه په خپله مخه بې پروا غوندې روانې، دا د ژوند په هر ساه کې ښکلاګانې خنداګانې، دا زما د وطن ناز دی، دا زما د خاورې ویاړ دی. د بحرین د ټولو رنګونو د راغونډولو نه پس د لیونی فکر لیونی نظرونه د شمال په لور یون کوي، او دغه یون د ښکلاګانو په لټون کې رک رک نظرونه کالام ته رسوي. کالام د سیلانیانو د فکرونو په هر ژور زخم ټکور لګوي. دلته هر مین د سکون ساه اخلي.